د ننګرهار د کرنې او مالدارۍ ریاست د کامی کوسکونړو بیسودو ولسوالۍ او د یو لسو شوراګانو ترمنځ د لس میلیون افغانیو په لګښت د شنوخونو، سربندونو او پلچکونو د جوړولو هوکړې لیکونه لاسلیک کړل. د ننګرهار والی شاه محمود میخیل د دغه پروژو پر وخت په پلي کېدو شفافیت او کیفیت ټینګار وکړ او زیاته کړه چې شوراګانې او ولسی خلک دې په ټولو برخو کې له حکومت سره مرسته وکړي. په دې ساحه کې به کار کوو چې عام د ننګرهار ولایت او مشرقي په صورت کل، ځکه چې ننګرهار تاثیر د مشرقي په ولایت هم دی، چې عام د زراعت په ټولو ساحو کې خودکفا شي او بالاخره د زموږ زراعت په تولیدي زراعت باندې تبدیل شي، چې هم د افغانستان نور سیمو ته زموږ زراعتي تولیدات ورسیږي او هم د افغانستان له بهر نور سیمو ته لاړ شي. د ننګرهار د کرنې او مالدارۍ رئیس انجینر سمیع الله نصرت وایي یادې پروژې د اقلیمي بدلون له کبله د رامنځته کیدونکو خطرونو د کموالي د پروژې له لورې پلي کیږي، چې پکې د 1,150,000 افغانیو په لګښت د میرمنو لپاره لس شنې خونې جوړیږي تر څو په خپلو کورونو او باغچو کې په کار کولو سره خپل اقتصادي ژوند کې تغییر رامنځته کړي. بل هغه پروژې چې موږ تاسو ته وړاندې کوو یا زموږ د کارمندانو لارې د شوراګانو سره قرارداد امضا کړي، څنګه کولای شو په دې کې ټول بزګران سره منسجم کوو، هغوی په دې اتحادیه او د شورا له لارې په هغه کې خپل کاروبار مخته یوسي او وکولای شي خپل سبزیجات تولید او په ښه بیه باندې خرڅ کړي او بازار ته په صحیح شکل سره عرضه کړي. د ننګرهار د ولایتي شورا مرسیال عبیدالله شینواری، د ننګرهار د ولایتي شورا منشی همیرا رفیع او د شوراګانو د مشرانو په استازیتوب مالی مکبر د یادو پروژو په پلي کېدو خوښي وښوده. دا ورته نورو پروژو د پلي کېدو د غوښتنې ترڅنګ خلکو ته په معیاري ډول د قراردادونو له مخې د چارو د ترسره کولو سپارښتنې وکړي. که زمونږ خویندې هم د نظر څخه نه دي ولیدلي، لکه څنګه چې قانون دې ته برخه ورکړې ده، همدارنګه په اوسني پروګرامونو کې، انکشافي پروګرامونو کې، په ټولو کې زمونږ د خویندو هغه سهم معلومه دی او دې ته سهم ورکول شوی په واقعیت سره، چې زمونږ خویندې په دغه ظرفیت لري او دا کفایت لري چې هغه دوه کولی شي چې په شنو خونو کې یا ګرین هاوزونو کې کار وکړي. مهم د پروژې کیفیت دی او هغه مسؤلیت د ستاسو د شوراګانو د رئیسانو په اوږده دی. که خدای نه خواسته تاسو ښه کار وکړو نو دا ستاسو د آینده پورې تړلې ده، چې په ننګرهار کې د زراعت په بخش کې ډېر زیات اندازه کار وکړو. په دې چې دا زموږ ولسونه دي ډېر غریب دي، جنګونو ځپلي دي، نو په زراعت ډېر یو د مهم د ملک یو بنیاد دی. په دې کې به د پروژو شفافیت وي، په دې کې به د پروژو ښه کار وي، په دې کې به انشاءالله العظیم پروژې ښې تطبیق کړي. تاسو ته موږ ډاډ او اطمینان درکوو. د اقتصادي چارو کارپوهان د کرنې او مالداري په برخه کې د پروژو پلي کېدل په کور دننه د اقتصادي پرمختګ لپاره خورا ګټور بولي.